أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا لسم کلاس میتھمیټکس چپټر نمبر 7 کې لیکچر نمبر 3 دی نن په دې لیکچر کې موږ د ډیګري منټ سیکنډ کنورژن یو ډیسیمل فارم ته او د ډیسیمل نه د دې کنورژن یو ډیګري منټ سیکنډ فارم ته یعنی یو انګلی موږ په ډیګري منټ سیکنډ کې راکړی او موږ څنګه ډیسیمل فارم ته او که په ډیسیمل فارم کې موږ ته ګیونی نو هغه څنګه ډیګري منټ سیکنډ فارم ته په دې نه مخکې For example, survey 15 degrees, dagashani 30 minutes and 36 seconds. Da mung disi likale shu 15 degree 30 minute and 36 seconds. Da mung disi likale. Sahi na? No dalta mung to 15 degree 30 minute 36 second di with that decimal form ta wala. Decimal form ta adulo da para دا موږ دې لیکو 15 ډیګري پلس 30 منټ پلس 36 سیکنډ دا چې موږ لیکلی شو پلس فارم کې لیکلی شو بیا 15 ډیګري خپل بځای یو دا 30 سیکنډ دی 30 منټ ساري دا 30 منټ دی 1 منټ د څه برابر دی 1 منټ برابر دی د 1/60 ډیګري نو که دا موږ ډیګري تاړو نو 30 له به ضرب ورکو 1/60 نو دا بدل شي ډیګري ده دغه شانی یو سیکنډ موږ ته پته ده چې برابر دی 1/3600 ډیګري نو دا به څه شي دا به 36 له موږ ضرب ورکو په 1/3600 کې نو دا به بدل شي ډیګري یعنی 15 ډیګري به راکوشي پلس صفر د صفر سره ختم 3 به تقسیم شي 25 باندې 3 چې 25 تقسیم شي 0.5 راځي ډیګري پلس دغه شانی 36 एकम 36 36 एकम 36 او دو صفرونه لګی دا 1/100 سره راځي 0.01 ډیګري درې واړه چې موږ جمع کوو دا به شي 15.51 ډیګري اوس د ډیسیمل فارم نه ډیګري منټ سیکنډ فارم ته نو موږ له راکړلې 15.51 نو دا موږ 15 ډیګري پلس 0.51 ډیګري لیکلی شو یا 15 ډیګري پلس 0.51 ډیګري چې دی دله موږ منټ ته بدلو نو په 60 کې به ضرب ورکړو دا بدل شي منټ ته یعنی 15 ډیګري پلس 0.51 چې دا 60 سره ضرب وخوري نو دینه سره راځي دا چې موږ ملټیپلای کوو دینه راځي 30.6 منټ یا 15 ډیګري پلس دا موږ 30 ډیګري پلس 0.6 ډیګري لیکلی شو یا 15 منټ 15 ډیګري پلس 30 منټ پلس 0.6 له به ضرب ورکو په 60 کې نو دا بدل شي سیکنډ ته یعنی 15 ډیګري پلس 30 منټ پلس دا چې ضرب وخوري دینه 36 راځي 36 سیکنډ بشي آر دا موږ داسې لیکلی شو 15 ډیګري 30 منټ 36 سیکنډ